سلام وخت مو بخیر زموږ د نن شپې خبري ساعت تخرا خلاص نن پنځشنبه د کپ 12 او د مارچ میاشتې دویمه نیټه ده په پیل کې هم د مهمو خبرونو سره ټکی د کابل کار د پرون ورځې د بیدونو د مرګ ژوبلې زیاتېدل یک نفر شهید میشه در درمان یک نفر موجود ما به شهید شده بوده میخواد سفر های روی بروی زده بوده جای بجای په هیواد که در ملکی خلکو در وجلو پر پای ترسول و تینگار هزای مو بچه بچه مو بره په نیشه ای توکو د روگ دو په مرکز د فرا د تاریخی کلا بدلیدل معصومه حسنی د بامیانو د سکی سیالی و اتله او له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د سعودي عربستان د پاچا غوښتنه هم پوره خبرونه زه مرضیه حفیظی هم. په کابل کار کې د تېرې ورځې په بریدونو کې د وژل شوو کسانو شمیر درویشتو او د ټپي شوو کسانو شمیر 160 تنو ته ورسید. د دې پېښې په وژل شوو کسانو کې د پوځ د یوه افسر په ګډون د شپږمې امنیتي حوزې څو لوړپوړي افسران هم شامل دي، خو د دې بریدونو ډېری قربانیان ملکي کسان دي. اوس پوښتنه دا ده چې طالبان څنګه وتوانېدل شپږمې امنیتي حوزې او د پوځ د جلب او جذب قمندانۍ ته ځان ورسوي. د ماخام شپږ نیمې بجې دي او د یوه سخت ماموریت پای د پولیسو او ملي اردو ځانګړو ځواکونو بالاخره څلور واړه برید کوونکي ووژل. بل لور ته خلک تر اوسه هم په ویره کې دي. په دې ځای کې ټوله شپه هرې خوا ته ویره خپره وه او سیمه له ګواښ سره مخ وه. مردم د فرار بودن، بیرون میشیدن از خانه خود، دکان های خود، خسارات های زیاد ده اینجا. هر څوک د خپلو خپلوانو په لټه کې دي. د شیرزي په شان چې د خاله زوی د واکسین رضاکار و په دغه پیښه کې قرباني سوی دی. کله چې وضعیت لږ ښه کېږي د ټپیانو او وژل شویو د ایستلو کار پیلیږي. دا د یوې ویرونکې شپې سبا ورځ ده. دا ځای په کنډواله بدل سوی دی. بریدګرو د پولیسو په شپږمه حوزه کې په دغه ودانۍ کې سنګر نیولی و. په دې ځای کې هیڅ هم روخ نه دی پاتې. برید کوونکي د چاردي له ګلخاني سیمې څخه دې ځای ته راغلي وو. په دې ځای کې څو پوځي او ملکي ودانۍ سته. د تلاشۍ څو پوستې هم په دې ځای کې موقعیت لري. د بریدګرو یوه بله موخه د کابل د جلب و جذب قمندانۍ وه. برید کوونکي دغه قمندانۍ ته په ننوتو د ملي اردو پر سرتیرو ډزې وکړې. یک نفر شهید میشه در درمان، یک نفر معمول ما به شهید شده بوده میخواد سفر های روی بروی زده بوده جای بجای. دو نفر دیگه ما که چند نفر در کل زخمی دو تور دوی جمع؟ در کل 11 نفر زخمی داشتیم. خو دوغ پاوزیان و پل مروی و شیبو که دو برید کونکی و وجل اینجا راسته بود اینجا خو؟ خو؟ اینجا میشه که می اینجا میزم اینجا سهار وختي د کابل د دغې سیمې اوسیدونکو د خپلو کورونو او اټیو د سمولو کار پیلوي. د پولیسو او ملي امنیت ټولې حوزې، نورې پوځي ادارې لکه وزارتونه او پوځي ریاستونه او همداراز د بهرنیو ځواکونو پوځي اډې د کابل په ګڼ مېشتو سیمو کې دي. له همدې امله د کابل د لوړو ګواښونو یو لامل هم همدا کېدای سي. په دې اړه مو د بحث لپاره د ولسي جرګې غړي هیلې ارشاد ته بلنه ورکړې ده. آغلی ارشاد سلام تاسو او بحث ته پخیر راغلی. آغلی ارشاد په پاکستان کې وروستي بریدونه او د کابل د تېرې ورځې بریدونه څه تړاو لري له یو بل سره؟ مننه. سلامونه تاسو ته او تاسو لیدونکو ته وړاندې کوم. وګورئ، هغه اور چې پاکستان غوښته چې په افغانستان کې، بلکې نن ورځ د پاکستان لمنه یې نیولې ده او نن ورځ موږ د سترګو په سر ګورو چې په پاکستان کې هم هغه عملې کېږي چې په افغانستان کې کېږي، خو له بده مرغه په افغانستان کې لږ تعداد او مقدار زیاته، هلته لږ څه کم دي. دا که موږ ارتباط ورکړو، کله چې موږ وایو تراګر یا طالبان، دا یو ګروپ نه دي، دې کې مختلفه ګروپونه دي او داسې ګروپونه هم شته چې هغه د پاکستان د حکومت پر خلاف
منستر اغلی دی او هغه گروپونه چه افغانستان حکومت پر خلاف جنگیگی منگا باید دیت توجه که چه دیوگوی اغا فکری منبع یا اغا جنگی دکتورین باید شناسایی سی مشخصی چه تر یا حد پر مشخصه وی او اغا اقتصادی منبع هم نظر نوانه گرده و چه اغا هم دیره مهمه ده نن سبا دی امریکا دی نوی داره لکبلا او هغه انسجام و همکاری سی دی افغانستان پر ټول نظامی بخشو که یا پر ټول سکتورو که دری وار سکتورو که منز در اغلی ده او هغه مشخص استراتیجیگانی سی وجود لری منگا پده تمایو او دا امیدواری لرو چه بدلون راغلی ده دی پاکستان پر سیاست که بدلون راغلی نن سبا پاکستان دیر لیوال ده دیتا چه خبری وکی افغانستان سرا اگر چه افغانستان طرف ده خبری بندی کری خو دیر فشار باید یو خو پده را رسی چه دیدی ده اقتصادی من بچه عموما دی عربی وادول خوا تمویلی گی حقه تا هم جهانیان باید لکس توجه وکی او لغین مهمه ایما پا نظر داده اول خود طول و حق مایندو تا سلام و احترامی چه بچان پدی عملو کی وزل سا طول تا تسلیت وایم او قربان لخبل حق ورون رو نچه پا خبل سر بادی لو بکوی او خبل زان شیطان که او دمنگه وادوال مسون و ساتل او طول منگه نظامیان مخصوصا پولیس پدی عملی که کلو یو شیت زوارم دی تاکیدو که میتاست تلویزیون طریقه د منګه ملي امنیت ریاست باید لږ خاصه توجه دې ته ولري چې دغه معلوم سي چې دغه تراګر د کابل د ښار پورې څنګه دوی رارسیږي څوک سره همکاري کوي اوس دغه پوښتنه ده چې له کلونو راهیسې ځواب شوې نه ده او له ډیرو امنیتي پوستو څخه همدا تراګر تل تیر شوي دي او مهمو ځایونو او هدفونو ته یې ځانونه رسولي دي او ګورې موږ تاسو خو درس همیشه له دې نه ډېر نالیږو او ځورېږو چې ګاونډي هېوادونه د موږ په حکومتي چارو کې مداخلې لري خو ما په نظر له ګاونډیانو نه یا له طالبانو نه هغه خلک ډېر زیات خطرناک دي افغانستان ته چې په افغانستان کې د موږ ملي بیرغ لاندې ژوند کوي خو همدغه تراګرو سره په ارتباط کې دي ګاونډي هېوادو استخبارات سره په ارتباط کې دي دا کسان مشخص هم دي چې کوم کسان دي ګورې موږ تاسو همیشه رئیس د امنیت ملي راځي که وزیر داخلي راغلی په ولسي جرګه کې دوی همیشه وایي زموږ سره لست څه زه نه پوهېږم دا لست ولې دوی نه راباسي یعنې ولې نه تعقیبوي چې هغه څوک چې استخبارات د ګاونډیو استخبارات سره په تماس کې دي دوی ولې تعقیبېږي نه شاید دوی قدرتمن خلک اوسي شاید په ولسي جرګې کې اوسي شاید په کابینې کې اوسي دوی ته باید تعقیب سي د ما په نظر یو خو هغه چریکي جنګونه دي چې طالبانه کوي او د موږ په هېواد باندې حملې کوي او موږ بېګناه هېوادوال وژني یو داسې وطن له منځه د موږ خپله افغانانو سره ارتباط لري دغه دې بالاخره شناسایی سي دا ډېره د تشویش وړ خبره ده ځکه چې د ما ښه په یادي ده مخکني رئیسان د امنیت څه موږ راغوښتي وو ولسي جرګې دوی ټولو په ډاګه وویلې چې ستا په افغانستان کې داسې خلک چې تراګرو سره په ارتباط دي چې ګاونډي استخبارات سره په ارتباط دي دغو ته باید ډېرې جدي توجه وسي او دې کې باید دوی سهل انګاري ونه کړي او ډېر په جدیت باندې دا موضوع مخکې بوزي او یوه هیله مې له رسنیو نه دا ده چې کله چې یو حادثه کیږي دوی اعلان دا کوي چې څونه تلفات موږ لرو دا ما شخصا ما زړه کې ډېر درد کوي دغه موضوع د نور لري کې موږ هېوادوال که شهیدان کیږي له منځه ځي هغه انسانان دي هغه خو کوم بل شی نه دي چې تلفات کلمه ورته استعمال کړو هغه څوک چې شهید سوي بیا یې پاک روح ته دعا کوو او تسلیت ورته وایو خو رسنۍ نه مې دا هیله ده خو ریاست امنیت باید ډېره توجه په دې عقله وکړي او دا خلک شناسایی کړي او صحیح د میډیا سره نه شریکوي دوی خپل تعقیب یوه موضوع چې اوس مهال د اندېښنې وړ ده هغه دا ده کله چې یا هم د طالبانو مشران وژل کېږي چې په وروستۍ پېښه کې په کندز ولایت کې طالب مشر ملا سلام وژل شو او دې ته ورته په پاکستان کې کله چې چاودنې او ځانمرګي بریدونه کېږي هم مهاله بیا په افغانستان کې هم ورته بریدونه کېږي یعنی بالاخره د همغو بریدونو او د دغه طالب مشرانو غچ اخیستل کېږي افغان حکومت دغه غچ ولې نه اخلي سره له دې چې ډېر شمېر ترهګر د دوی په بندونو کې هم دي او ګورې هغه ترهګر چې د افغانستان په بندونو کې دي هغه په شکل د ګراوګان د موږ په لاس کې دي هغه باید موږ له لاسه ورنه کړو دې ته باید موږ لږ متوجه اوسو دې خبرې ته یعنې له دې کسانو نه څنګه استفاده باید وشي بالاخره که استفاده ونیسي که هغوی له منځه ویسي شاید د موږ ترهګرو اړوند ګروپونه خپل حملات زیات کړي دا په یو شکل د ګراوګان او یو شي دي چې هغه ترهګر ګروپونه یې خاموش ساتلي که نه له دې نه به اوضاع خرابه وه دا یوه خبره دا چې تړاو لري یا په عین زمان کې
دلته هم انفجار کیږي، هلته هم انفجار کیږي. دلته یو د ځمکې لاندې یو بل جهش شروع سوی ده چې هغه خلکو چې دې لپاره چې طالبانو تمویل کړي، هغه هیوادونه چې طالبانو تمویل کړي، دوی خپل اوس پښیمانه دي. او متاسفانه دا هم ووایمه چې اول خو طالبان بدون له شکه چې پاکستان کې منځته راغله، هغوی تمویلول، هغوی پټنځای ورکړی و. اوس له بده مرغه روسیې سره لاس یو کړی، له بده مرغه ایران سره لاس یو کړی. دا ټول د افغانستان په حالت ورنښتی دي که ضرر د کار یا نواقص چیرته دي. وګورئ، لږ وخت نه چې موږ نوی حکومت جوړ شو 14 کاله مخکې، ډېر باید په دې خبرې باندې ټینګار سوی چې اول موږ هوایي قوه باید ولرو، چې هېڅ وخت ټینګار نه و پرې سوی، خو دغه نوی حکومت اوس تلاش لري. موږ الحمدلله هوایي قوه لرو، موږ سرحدونه چې خلاص دي صحیح دی، چې موږ نسو تړلی چې موږ کوم دیوال آباد کړو یا په یو رقم وتړو، خو هر اقل سرحدي پولیس باید تقویه سوي وای. هغه اشتباهات چې تېر حکومت کړي دي، هغه عادي نیول یا داسې ډېر جدي نه نیول مسایل دي چې هغه حکومت څه کړي، دلته اوس موږ نتیجه ګورو. او یو بل شی په دې حکومت کې د اصلاحاتو د راوستو هڅې کې شوي دي. بله، هو مثلا رپورټونه درلودل چې یو سرتیري خبرې وکړي چې دوی د جګړې پر مهال ټوپک کار نه کوي، دلته کار څخه او زموږ ځمکني ځواکونه حتی د دې وړتیا نه لري چې دلته مخامخ جګړه وکړي. ګورې، دا هم د هغه چا اشتباه دي چې په راست امنیتي سکتورو کې و، او سمه سلا یې نه ده اخیستې، پیسې د ډېرو سلا ورغلي. او دا نن سبا سیګار شاید افشام کړي چې هغه خلک څوک دي، او موږ تاسې به یې وپېژنو، او موږ پوهېږو هم چې دا خلک څوک دي. خو دا موږ هېر نه کړو چې ګورې، موږ ته 2014 کال پورې 1,50,000 ناټو عسکر په هېواد کې و. نن سبا یې موږ خپل امنیتي سکتورونه کوي، موږ عسکر ده کوي، موږ پولیس ده کوي، موږ امنیت ده. دوی جنگیږي، الحمدلله د افغانستان کوم ولایت کوم سقوط نه ده کړی. او په هغه شکل باندې چې دونه تیاریانې چې انتحاري حملو ته نیول کېږي، په هر لاسو کې 8 یا 9 خونځا کېږي، 2 یا 3 عملي کېږي، چې دې کې موږ دا منو دا کمبود په حکومت کې هم شته، په سیستم کې هم شته. انشاءالله که خپل دغه انسجام ته او یو دغه ارتباط دغه وحدت چې په درې واړو امنیتي سکتورو کې منځته راغلی ده، او دوی یو ښه ارتباط یو په بل سره لري، او هر سبای دوی په ټول افغانستان سره د ټیلی کانفرنس له طریقه په ارتباط کې دي. که دا لږ نور هم ټینګ کړی سي، زه په دې مطمئنه یم چې مثبت اغېز به ولري. خو دغه 2014 کال به لږ جنجالي کار دي، او لږ عملات به هم زیات دي. خو په خپلو امنیتي قواو باندې، په خپلو پولیسو او په خپلو عسکرو باید موږ خاص اعتماد ولرو، چې دوی له زړه له کومې په ډېر غیرت سره د افغانستان دفاع کوي. او موږ تاسو ټول باید د دوی منندوی اوسو. تاسو نه ډېره زیاته مننه کوم د ولسي جرګې غړي هیله ارشاد، ډېره زیاته مننه. په شپږم امنیتي حوزه د برید ډیری قربانیان د خپلو کورنیو د اړتیاو برابرول کې وو. د دې برید د قربانیانو کورنۍ د ملکي کسانو د وژلو د لړۍ پای ته رسېدل غواړي، او همداراز له حکومت غواړي چې د دې بریدونو عاملین اعدام کړي. کریم امینی له هغې میرمنې سره ولیدل چې په دې پیښه کې یې خپل خاوند له لاسه ورکړی او اوس بې سرپناه شوې ده. دا جګړو ترهګرو پیخو قربانیان دغه میرمن له بې سرپنایۍ او بې کورۍ سره مخامخ شوې ده. خاوند یې ولیدات د کابل د پولیسو پر شپږم امنیتي حوزې په برید کې ووژل شو. دا کس د کابل په واټون کې اوسپنې راټولولې او په پلورلو سره یې ورځنۍ اړتیاوې برابرولې، خو د ورځې په پای کې د هغه ټوټې ټوټې مړی کور ته ور یووړ. هغه د ژوندي پاتې کېدو لپاره له کندزه کابل ته راغلی. اوس یې میرمن له 4 ماشومان سره یوازې پاتې ده. دغه کاغذونه پلاستیکان یې ټولول، دغه ماشومانو ته یې راوړه، دغه مې ماشومان دي. زه در بدر خاک په سر یې کړم، دغه یورو په کوټه کښېناستلم. موري آن د خبرو کولو توان له لاسه ورکړی، ځکه د کوچني زوی مړینې هغه ډېره غمجنه کړې ده او اوښکې تویوي. بل لور ته د یوې سیمې درې ځوانان په یو هدیره کې خاورو ته سپارل کېږي. دغو ځوانانو د ماشومانو د واکسین د کمپاین د رضاکارانو په توګه کار کو. اونا پروای پسر ما و پروای پسر تو، پروای از جوان و پروای از جوان و پروای هیچ کس نداره. و فقط دستور است که بکشی ملاته. دا ترهګرو بریدونو له امله لا ډیرو کلون رئیس افغانان قربانی کی، او وخت نه وخت د هیواد په بیلابیل سیمو کې خلک وژل کی. د ملګرو ملتونو سازمان د وروستیو شمیرو له مخې په تیر کال کې په افغانستان کې له 1,200,000 ډیر کسان مړه او ټپیان شوي دي. اوس هم دمک او تر دمه وروسته مو خبري ټولګه دوام لري.
د خبرونو دوام ته خراخ لاست. امنیتی ځواکونه ندی توانیدلی چې د دوشي ولسوالۍ لاسواتلې سیمې بیرته ونیسي. د ځواکونو له درې ورځو راهیسې یوازې درې کلي د ترهګرو له شتونه پاک کړي دي. اخوا د بغلان امنیه قمندان وایي هغه سرتیری چې له تاله او برفک ولسوالۍ څخه تښتیدلی دي د برخلیک په اړه هیڅ معلومات نشته. افغان ځواکونو درې ورځې مخکې له دوشي ولسوالۍ په یوه برخه کې چانیز عملیات پیل کړل. دا د ولسوالۍ په چهارباغ، باغی افغان او ګزازار سیمو کې طالبانو فعالیت لري. دوی پر سړکونو خنډونه جوړ کړي او پر لارو یې مینونه هم ایښي دي. چیزی که آثار که در خانه بود، البسه که بود و مال که در خانه بود کشیده گرفتار در بین سرک انداختن که به امید یزی که سرک بند شد و قوای دولتی که بیا از تیر شده نتار بودن ولایت بغلان که چقدر یک ولایتی با کیفیت است گلون نو ولایت در شمال افغانستان است که به ما قواد روان کنید، قوات بیشتر روان بکنید، روان نکردن. پا دی ځای که د جګړې قمندانان له لومړۍ کرښې لږ لرې سنګر نیولی، خو د جګړې په لومړۍ لیکه کې افغان ځواکونه تر اوسه د پل کندک سنگ سیمې په نیولو نه دي بریالي شوي. جای پل کنده سنگ است که میبینین و مدرسه است، مدرسه است او دو طرف چپ دریا راست دریا خانه های مسکونی خانه های مردم است که دشمن خانه های مردم را برای خود سنگر گرفته، مردم هم فامیلی در خانه هایشان به سر میبره. اگر ما سلاح ثقیل انداخت بکنیم تلفات مردم ملکی بیشتر میشه و پول کنده سنگ هم در اون موقعیت گنبست که مدرسه است در اون قسمت است دو طرف پول خندق کندن به خاطر که وسایط ها سرک پیش میشه و... تقریبا 32 نفر است که ارتباط مخابره داریم در سایه دولت بامیان به قماندان امنی بامیان رسیدن. د تالا او برفک ولسوالۍ یوې خواته د پروان د غوربند دره او بل لوري ته د دهنې غوري ولسوالۍ ده. اوس ظاهرا طالبان هڅه کوي له سویل څخه شمال ته د خپل تګ راتګ لاره خوندي کړي. په دې اړه هم بحث او خبرې اترې لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. به هم د خبرونو دوام ته خراغ لاس او درنو لیدونکو اوس هم غواړو چې د بغلان د امنیتي وضعیت په اړه له خپل همکار ګلاب الدین غبار سره بحث و خبرې اترې ولرو. غبار سلام او بس ته په خیر راغلې. وایه چې همدا شېبه د بغلان ولایت په کوم ځای کې یو دا چې تاله او برفک ولسوالۍ سقوط کړی و او د دې تر څنګ د دوشي ولسوالۍ ډېر شمېر سیمې د طالبانو په لاس کې وې، اوس مهال وضعیت په دې دواړو ولسوالیو کې څنګه دي؟ سلام بر شما. ولسوالی تالا برفک دیروز به دست طالبان سقوط کرد و همچنان طالبان در بخشی از ولسوالی دوشی در منطقه پل کندسنگ سد بزرگ را ایجاد کردند. دو یا سه روز پیش نیروهای امنیتی هم عملیات پاکسازی را آغاز کردند که تاکنون سه روز تا را از وجود طالبان پاکسازی کرده، اما تا عصر امروز هم نتوانسته بودند که سدی را که طالبان در پل کندسنگ ایجاد کرده بود ای را بردارن و بیشتر از 100 کیلومتر راه دیگر را بپیمایند تا به ولسوالی تالا و برفک برسند. همچنان ناامنی ها در بخش دیگری بغلان، مثلا در بغلان مرکزی هم درگیری های شدید جریان داره. همچنان در دند غوری هم 4-5 روز پیشی که عملیات آغاز شده بود هنوز هم جریان داره و نتایجی که مردم بغلان توقع داشت که به دست بیاره تا هنوز نامده. یعنی تو روز پوری ولی هغه عملیات چه دفعان امنیتی ځواکونو لخوا کیگی پایره نلری او تو روز پوری هم در دوارو ولسوالو یو دیرش مرسی می در ترهگر رو پلاس کیدی؟ خب عملیات هرچند نیروهای امنیتی آغاز کردند ولی آنطوری که باید پیش بره نرفته. علتهایشان هم نیروهای امنیتی که در خط اول نبرد بودند گفتند که زیادتر طالبان در خانه های مسکونی و باشنده های محل جابجا شده و همچنان جاده ها را هم ماین‌گذاری کرده که خود باعث کندی روند عملیات میشه و همچنان
بخشی از نیروها سرگرم نبرد است و بخش دیگرش هنوز هم به حالت آماده باش متوقف هستند که برن به میدان نبرد بجنگند و نیروهای امنیتی هم میگن که اگر ما از سلاح‌ها از جنگ افزارهای سنگین استفاده بکنیم ممکن به غیر نظامیان آسیب برسه و روند عملیات میگن به آهسته آهسته پیش بریم که تا به غیر نظامیان صدمه نرسد. یعنی قبار پر دیر لنده توگره تا وای چه پدغو عملیاتو که بهرنیان هم برخ اخیسته او افغان امنیتی ځواکونه وای چه دوغی برخ اخیستو ته هم ارتیاشته او کنه تنها نیروهای امنیتی افغان است که در مقابل طالبان در بخشای ولسوالی دوشی برای پاکسازی ولسوالی طالب برفک در حال نبرد هستند و همچنان در بخشای دیگری بغلان هم نیروهای امنیتی افغان هستند. ما هم پرسیدیم که آیا نیروهای خارجی هم با شما در این بخش همکاری های هوایی یا زمینی دارند. اونا گفتند که ما توان پیشبردی عملیات داریم و تجهیزات و امکانات بهتری هم در دسترس است، ولی انتقاد باشندگان بغلانی است که این جنگ باید به شکل درست مدیریت شود تا اینکه بخشای گوناگون بغلان از وجود طالبان پاکسازی شود و به بهار آینده چالش برزانه باشد. لطاس ندیر از یتمنه نکم ده طلوع نیوز خبریال گلابودین غبار و چه در بغلان در امنیتی وضعیت پرده روستی جزیات مونگا و تاسو سره شریک رل و سم زود دمک و تردمه و روستا بیا هم بیر تراکرسو. به هم خراخلاست. په بامیان ولایت کې د نجونو د سکی سیالۍ د معصومې حسنی په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې فریبا احمدی دویم او فاطمه نظری دریم ځایونه خپل کړل. د افغان اسکی چیلنج په نوم د نجونو د اسکی سیالیو پنځم پړاو د دې څنګه د دیارلس لوبغاړو په ګډون په بامیان ولایت کې ترسره شو. په دغو ورځنیو سیالۍ کې د نوموړي ولایت د دریو کلبونو لوبغاړو ګډون کړی و چې په پایله کې یې معصومه حسنی د دغو سیالیو ګټون کې شوه. ایم ما د تمام خواهرای عزیز میست که هیچ وقت روحی خود را دست نده، همیشه اعتماد به نفس داشته باشه، همیشه خود را قوی احساس کنه، هیچ وقت شکست را قبول نکنه. هیچ مقام مهم نیست، هیست که یک دختر شجاعت. بالای اول 6 تا ورزشکار داشتیم، فعلا به 14 الی 15 نفر ورزشکار خانم رسیده و این ورزشکارا رشد دیگه ای داشته در مسابقات خارج از افغانستان نیز از آدرسی فدراسیون اسکی افغانستان شرکت. سبقه اونا از دیگه ولایت ها نداریم، تا هنوز از کابل یا پنجشیر یا ولایت های دیگه افغانستان 13 نفر اشتراک کننده داشتیم. تنها از ولایت بامیان از اسکی کلاب های مختلفی مثل اسکی کلاب عقاب، اسکی کلاب سلسال شمامه. د سیالیو په پای کې غوره لوبغاړو ته هم سوغاتونه او ستاینلیکونه ورکړل شول. ټاکل شوی د جمعې په ورځ په بامیانو ولایت کې د څه د پاسه 60 لوبغاړو په ګډون د هلکانو د اسکی سیالۍ ترسره شي. له تیرو دوه ورځو راهیسې وسلوال طالبان هڅه کوي څو لغمان ولایت ونیسي. د لغمان والي وایي چې د مهترلام ښار د سقوط لپاره وسلوالو طالبانو د یاد ولایت پر ځینو څنډو بریدونه کړي دي چې افغان ځواکونو یې ځواب ورکړی دی او د مهترلام ښار د سقوط مخه یې نیولې ده. د دې ولایت د سیمه ییزو چارواکو په وینا تر اوسه د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ په نښتو کې 40 طالب جنګیالي وژل شوي او 10 نور ټپیان شوي دي. د لغمان د سقوط هڅه طالبانو له تیرو دوه ورځو راهیسې د لغمان د مرکز اړوند مهترلام ښار په ځینو څنډو بریدونه کړي او د پولیسو پوستې هم نیولي. د لغمان والی وایي چې طالبانو په لوی قوت سره د مهترلام ښار د سقوط لپاره ډله ییز بریدونه پیل کړي وو چې افغان ځواکونو یې مخه نیولې. په خپل ټول قوت سره پرون تلاش وکوئ چې د لغمان د مرکز ځینې سیمې تر تهدید لاندې د سقوط لاندې راولي. خوشبختانه دې څخه وژغورل شو. بسرام او پهلوان بابا سیمو کې ځینې کورونه خالی ښکاري. د ښار دې څنډو کې تیره شپه سختې جګړې خلک اندېښمن کړي. هوایي بریدونه وشول، مګر د موږ په مخامخ جنګ کې دقیق معلومات موږ اخیستي دي. 21 کسه دي، دوی تر اوسه چې اطلاعات راغلي مړه دي، چې په وخت کې یو قومندان په نوم د خالد ده او 10 نفره یې زخمیان دي په نوم د موهب. نور د نور اطلاعات چې واخلو نور څه دي، د اوسني اطلاعات چې رسېدلي تلفات دي دوی دومره دي. طالبانو د مهترلام ښار اړوند د پولیسو دوه پوستې هم نیولي چې ساتونه ساتونه یې پرې جګړه کړې وه. وزن خود خراب ما شما سی اثر یوانا د دزو خو بیا ټوګ تا خند لري ک غړ سړی لګ دا غړ وی واړ خو بیا خې دي تا خپل نه لري. دا انت ته بسوي ته پالان ما پورې سایه ک اغلری
طالبان سایه لري چې مال اخو دی خو ګرځي او تلاشيګان هم قیام کوي. تیر شپه دغه کومانډویز واکونو د مهترلام خار په بیلابیلو څنډو کې د وسلوالو طالبانو پر ضد په عملیاتو کې ځانګړې برخه درلوده. دې ځواکونو وسلوالو طالبانو ته په اکین آباد او پهلوان بابا سیمو کې درنه مرګ ژوب لاړولې. اینجا طالبا عملیه تهاجمی کردن بلای پوسته ها، اقدامات کردیم، آمدیم در اینجا در این ساحه، بالاخره پوسته ها را پس خود ما گرفتیم، طالبا و عقب رانده شدن. یاری خداوند از این ساحه از این منطقه کلن بخیر فامیر فرار کرده، این ساحه را تو فامیر هلا کرده، خلاص شدن. در لغمان ولایت مقام په 3 کیلومتری کې د پهلوان بابا غونډه ای. همدلته د وسلوالو طالبانو له لورې تیره شپه جګړه توده وه. اوس د مهترلام خار اړوند څنډو کې جګړه نشته، خو لا هم امنیتي وضعیت ترینګلی دی او هره شیبه د جګړې انتظار کیږي. زیار یاد، طلوع نیوز، مهترلام. زموږ خبرونه هم په لمر کې پای ته ورسېدل. او درنو لیدونکو، په طلوع نیوز کې هم همداراز دوام ورکوو. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په کابل ښار کې د تېرې ورځې بریدونه بزدلانه عمل بولي او دا بریدونه غندي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په یوې اعلامیه کې راغلي چې د دې بریدونو عاملان، سازمان ورکوونکي او مالي ملاتړي باید محاکمه شي او ټول هیوادونه د نړیوالو قوانینو او د امنیت په شورا پورې اړوند د پریکړې لیک پر بنسټ باید په دې برخه کې له افغان چارواکو سره همکاري وکړي. له دې سره افغان حکومت وایي چې د دې برید په اړه د دوی څېړنې تر اوسه هم روانې دي. دغه ډلیز بریدونه له نړیوالو په تیره بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له غندنې سره مخامخ شوي دي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د اعلامیه په یوه برخه کې راغلي، د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړي عدالت ته د دغه راز ترهګرو اعمالو د عاملینو، پلانونکو او مالي ملاتړ پر کاږلو ټینګار کوي او له ټولو هیوادونو غواړي د نړیوالو قوانینو او د امنیت شورا د پریکړه لیکونو له مخې په دې اړه له افغان چارواکو سره فعاله همکاري وکړي. به جایی که با خونریزی میخواین با امیال خود برسن، بیاین بشینیم در یک چوکات مذاکرات بین الافغانی در بین خود ما افغانا حل و فصل بکنیم و یک رای افغانی را که رضای خدا در او باشه و در او آرامش و صلح و خیر باشه و آرامش فکری و ذهن ملت افغانستان باشه و در آرامی زندگی بکنه جستجو بکنه. دغه ډلیز بریدونه په پاکستان کې له خونړیو بریدونو وروسته شوي دي. په داسې حال کې چې پاکستان د لال شهباز قلندر پر زیارت له برید وروسته پراخ عملیات وکړل او همداراز یو شمیر شکمن کسان یې ونیول، خو داسې نیوکې کېږي چې افغان حکومت دغه راز بریدونو په وړاندې چوپتیا غوره کوي. امکانات افغانستان یا توانمندی افغانستان نسبتاً کم است. متاسفانه حکومت لاف زیاد میزنه و عملش کم است. افغان حکومت هم په کابل کې د چهارشنبه ورځې د بریدونو په اړه د جدي څېړنو ډاډ ورکوي. گروه های تروریستی همیشه بیرون از افغانستان تغذیه شدن، بیرون از افغانستان اکمال شدن و بیرون از افغانستان به اینا برنامه‌شان داده شده. اما این بار دیده شود که در تحقیقات چی پیدا میشه، آیا این حملات در روز کابل هم از پاکستان سازماندهی شده بوده یا خیر. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د اعلامیه په یوه برخه کې څو ډلې چې په سر کې طالبان دي د ترهګرو ډلو په توګه بلل شوي دي. د چهارشنبه په ورځ د کابل په بریدونو کې چې مسؤلیت یې طالبانو پر غاړه اخیستی، یو ویشت تنه مړه او څه د پاسه 140 نور ټپیان شول. یو شمیر هغه سرتیری چې د شپږمې حوزې په پیښه کې ټپیان شوي دي وایي چې د ترهګرو د ډله ییزو برید پر وړاندې د وسلو نه کار کول د دوی د روحیې د کمزوره کېدو لامل کیږي. دا سرتیری له ولسمشر غني څخه غواړي چې امنیتي ځواکونه په پرمختللو وسلو سنبال کړي تر څو د ترهګرو پر وړاندې ودرېږي. یو شمیر دا ټپیان له درملنې وروسته تللي، خو په لسګونه تنه تر اوسه هم تر درملنې لاندې دي. د چهارشنبې په ځانمرګي برید کې د امید پر لاس او پښو درې ګلولې لګېدلې وې، خو خپل ټپي همکار د پیښې له ځایه باسي. هغه وایي د پولیسو ټوپک له بریدګرو سره د نښتو پر مهال ښه کار نه کوي، له همدې امله ونه توانېد چې له ځانه دفاع وکړي. سلوای مو بدبختانه مرمي بند میکنه، تفنګ M16 داده. M16 هیچ به درد نمیخوره. هر مردم ما که زخمی میشه، مورال ما ضعیف میشه، از تفنگ خراب میشه. دغه کس وایي ځان یې په یوه دفتر کې پټ کړی و، خو نږدې و چې یو برید کوونکی یې په ډزو سره ووژني، خو سخت ټپي سو. یک
چیزی سنواری را در داده به اتاق انداخت. در اتاق انداخت یک بوی گاز پدرت داشت. دسمان ما خون پر بود به دباغ خود گرفت. در کابل ښار په شپږم امنیتي حوزه کې دا برید په داسې حال کې سوی چې یو شمېر پولیس د زده کړو پر حال وو. پرویز یو له دغو پوځیانو څخه دی. پشت یک کانتینر اوجه کرفتیم که بمب د سیم انداخت سر ما. وحیده په دغه پیښه کې له دریو ټپي شویو ښځینه پولیسو څخه ده. هغه په کرایي کور کې اوسیږي او د خپلو اوو ماشومانو او وزګار خاوند د اړتیاو برابرونکې ده. دغه میرمن وایي له هیڅ ترهګره ویره نه لري او خپل کار ته دوام ورکوي. اگر بگویه که وای این یالا انتیری شده یا نمیان بعد می حالت هم اگر روز شنبه مرا بطلب ما بازم میرم بر من جای افتخار است که در این لباس ما کشته شوم. ده هیواد پر بیل ابیلو سیمو ده ترهگرو بریدونو ده پوزیان و ملکی خلکو دیره کورانه دی ویر پر تغر کنه ولی او یشمر کورانه ده او رجانیو ارتیا و برابرون کی للاس ور کردی. ده فراولایت په شهر کهنکی ده فریدون تاریخی کلا در روگ دو کسانو په لوی مرکز بدل شویده. دا کلا په بشپره توګه در روگ دو کسانو په لاس کده او دا سیخ کاری چی امنیتی ځواکونه هم ده حقوی ده مخنیوی په برخه که پاتی راغلی دی. آخوا یو شمیر روگ دو کسانو ده طولو نیوز خبریال تا ویل چی لخپل ده وضعیت څخه سخت پتنگ شویدی. لالری دا تصویرونه ده دو زره کلونو ده مخینی کارندویی که بی. خول نژدې بیا دا ځای بل ډول دی. دا فریدون کلا چې په درې سوه جیره په ځمکه کې د فرا په مرکز کې پرته ده اوس په نشه یي توکو د روږدو کسانو ځای دی. پر دغې تاریخي ځای د روږدو کسانو واکمني حیرانوونکې پیښې رامنځته کړې. د هغو کسانو د توکو له غلا کولو چې د دې کلا د لیدو لپاره راځي تر وژنې پورې. د کلا کوچني مورچلونه د روږدو کسانو لپاره ښه پټنځایونه دي. څلوېښت کلن اختر محمد د دې کوچنۍ ډلې مشر دی. هغه وایي شل کاله مخکې په ایران کې په نشه یي توکو اخته شوی او ټینګار کوي په فریدون کلا کې د دوی ژوند دومره ښه نه دی. تبارکه چې په سلو کې چې وه دا خلکه پر کاسې نه وي لکه یې هغه لس کې اعلان کړي مثلا یعنی نه وي دغه ځینې بېزاره اما چې چې د بیکاری است چې کار روزګار نه وي یو روپۍ لرو کار نه شته موږ مجبوره چې خلک وایي ولې موته د غلا کوي خو نو دولت مو مجبوره کوي چې موږ غلا کوو. لا بلې خوا د فرا پولیس د نشه یي توکو د پلورونکو د نیولو او همداراز له کار څخه د نشه یي توکو د روږدو د راټولولو لپاره د هڅو خبره کوي. پولیس ولایت فرا مبارزه قاطعانه را علیه پدیده آغاز کرده خصوصا با دست فروش هایی که در اینجا بوده. تقریبا در حدود دو ماه بیش از 20-25 دست فروشی که مواد مخدر مختلف در شهر عرضه میکرد به متادین دستگیر شدن. د فرا د کار او ټولنیزو چار ریاست د وزګاری ستونزه چې د ولایت نیمایی وګړي ورسره مخامخ دي په فرا ولایت کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د زیاتوالي لامل ګڼي. کشت تریاک چون در فرا کم نشده بلکه زیادم شده. یعنی نی دولت مرکزی ما تونسته کشت از بین ببره و نی جامعه جهانی که اینجا ماده ادای بسیار بالایی دارن. حالا شما میتونین که بیسا و یعنی اگر یک 100 کیلومتر از شهر و طرف تر برین کشت تریاک زیاد زره شده و فعلا نامی عالم دیاقین داخل از زره کشت تریاکه. داسې اټکل کیږي چې د فرا ولایت څه د پاسه 6500 اوسیدونکي په نشه یي توکو اخته دي. افغانستان کابو 3 میلیونه په نشه یي توکو روږد کسان لري او د دغو کسانو د درملنې لپاره یوازې 10% ظرفیت موجود دی. د قادس بند او د کلای نوخار د اوبو رسونې د پروژو کار ډیر ژر پیلیږي. د کلیو پراختیا وزیر بادغیس ولایت ته د سفر په ترڅ کې وویل چې د ولسي تړون د پروګرام د پیل تر څنګ د دې ولایت په قادس ولسوالۍ کې د 1.5 میلیون ډالرو په ارزښت د اوبو د ذخیرې د بند کار هم پیلیږي. له دې سره د ټولګټو چارو وزیر هم د بادغیس خلکو ته ډاډ ورکړ چې د قیصار لامان واټ د لومړۍ او دویمې برخې کارونه به هم د هوا تودیدو سره پیل شي. د کلیو د پراختیا خرج جوړول او فواید عامه وزیران د هیواد لویدیسته د سفر په لړ کې بادغیس ولایت ته ولاړل او په نوي هجری لمریز کال کې د څو پروژو د کار د پیلیدو خبر ورکړ. د کلیو د پراختیا وزیر وایي د قادس د اوبو بند د پروژې او د بادغیس په 231 کلیو کې د ولسي تړون د پروګرام پر پیلیدو سربیره به په راتلونکي کال کې په دغه ولایت کې 25 کیلومتره سړک هم جوړ شي. 6 شبکه 39 آب ذخیره و 40 قچا و بند آب قادس در پلان است و همچنین 2000 متر دوار استنادی هم روی کار است.
و ای در سوالیو آبی کوری قلناو و قرب قادس جوان و ساعت مختلف زیولت تدریب میشم. د فواید امی وزیر وی د قیصر لامان سړک د لومړی او دویمه برخه د تدارکاتو کار بشپړ شوی او عملی کاری د هوا په تودیدو سره پیلی. خو دغه سړک د څلورو نورو برخو کار وخت اړتیا لري. با گرم شدن هوا و در جریان همین بهار پیش رو 100% انشاءالله کارش آغاز خواهد شد و این آرزوی تاریخی مردم ولایت بادغیس که سالهای سال به انتظار بودن انشاءالله جنبه عملی و تطبیقی به خود خواهد گرفت. امسال حداقل در دو ولسوالی ما در پلان داریم که پلانای تفسیری را با مشورت با جناب والی صاحب ما این را انشاءالله ترتیب کنیم. اخوا د بادغیس اوسیدونکو وی د حکومت د ژمنو پر عملی کیدو بی باور شو. ما از شما بزرگوارا می خواهیم که همیته که برای مردم بادغیس نوید میدیم که در فلان ما در فلان روز پروژه ها افتتاح میشه از فاز چند تا به چند، ولی در قسمت عملی از اینا باید توجه کنیم، کوشش کنیم، نگذاریم که تجربه تلخی که دیروز مردم بادغیس در قسمت پروژه ها پشت سر گذاشتن باز تکرار شد. هر سه نفر رئیس وزیر صاحبه که تشریف آوردن کارهای بسیار مهم و ارزنده که مردم بادغیس به حیات خوب چشم سر همین کارهای که اینو تعریف میکنن ندیدن. در ملی والی حکومت دریو وزیران و بادغیس ولایت په سفر که در سو دولتی دارو ودانه چه نوی جور شوی هم پرانیست. د ناتو پریکنده ملاتړ ماموریت وایي چې افغان امنیتي ځواکونه به در روان کال په ترڅ کې نور هم مجهز شي. تمه ده چې د 2018 کال تر وروستیو پورې افغان امنیتي ځواکونه اته نورې 29 جنګي الوتکې هم ورکړل شي. له دې سره د ناتو پریکنده ملاتړ ماموریت د امنیتي ځواکونو پر رهبری کې د اصلاحاتو پر راوستو هم ټینګار کوي. د ناتو پریکنده ملاتړ ماموریت 2018 زیږدیز کال د امنیتي ځواکونو لپاره لا بریاو ډک بولي. د ناتو د پریکنده ملاتړ ماموریت ویاند وایي داعش جنګیالي په ننګرهار کې ځپل سوي او شمیر یې له 900 کم سوی دی. موږ به د داعش پر خلاف بریدونه ته دوام ورکړو په هر ځای کې چې وي، خو په اوسني وخت کې د ننګرهار په سویل کې زموږ هڅې روانې دي. د ناتو د پریکنده ملاتړ ماموریت د امنیتي ادارو په مشرتابه کې د اصلاحاتو پر راوستو ټینګار کوي. زموږ څېړنې ښیي چې کله امنیتي ځواکونه ښه نه جنګیږي، اصلي لامل یې کمزوري مشران دي. یو شمېر یې اغېزناک مشران نه دي، ځینې یې فاسد دي. لا بل خو په هغه نوي پروګرام کې چې د امریکا د دفاع وزیر لخوا د دغه هیواد له ولسمشر سره مطرح سوی، له دای سره د مبارزې په برخه کې د افغانستان او پاکستان سرحدي سیمې هم په پام کې نیول سوي دي. د بدخشان ولایت سیمه ایز چارواکي په دې ولایت کې د نشه یي توکو د قاچاق له زیاتوالي اندېښمن دي. د بدخشان پولیس وایي چې یوازې په تېر یوه کال کې څه باندې 12 ټنه نشه یي توکي ضبط شوي دي. د دې ولایت امنیه قمانداني وایي چې د دې پیښو په تړاو څه باندې 70 کسان هم نیول شوي دي. ترهګري او د نشه یي توکو قاچاق په ټول هیواد کې د افغان ځواکونو په وړاندې دوی لویې ننګونې دي. د بدخشان له نشه یي توکو سره د مبارزې پولیس وایي د روان کال له پیل راهیسې څه د پاسه 12 ټنه نشه یي توکې ترلاسه کړي دي. د دغه ولایت امنیه قمانداني زیاتوي امنیتي ځواکونو د دغو پیښو په تړاو 4 تنه نیولې دي. تقریبا در حدود 12 تن مواد مختلف نو از ولسوالی های مختلف ولایت بدخشان ما دستگیر کردیم و در پیوند به قضیه 74 نفر مظنون است که ما اینا دوسیه‌اش را تکمیل و به ارگان‌های عدلی و قضایی تسلیم دادیم. خغلی رسولی وای دغه کسان دی قانون منگول و تسپرل سویدی و اساس اطلاعی که ما داشتیم در امانگی با محترم نماینده محترم سران والی و این ما تلاشی و دستگیر کردیم. در پیوند به این قضیه یک نفر ما بازداشت کردیم که دوسیه‌اش تحت دوران نمیشه. د بدخشان امنیه قمندانۍ وایي د نشه یي توکو قاچاقرون که د ترهګرو په شان د خلکو او افغان حکومت په وړاندې ننګونې دي. یکی از عاملین اصلی بلند رفتن جرایم جنایی امی مواد مخدر و مشروب الکلی هست که انشالله پلان و برنامه را که مدیریت های کشفی و استخباراتی مدیریت مواد مخدر ما داره دیگه موقع و فرصتی را برای کسایی که از این استفاده میکنند در این شهر نخواد داده شد. لابل خو هغه پوځي ترنوالان چې په دې وروستیو کې بدخشان ته تللي وایي له قاچاقوړونکو سره به د قانون پر بنسټ چلند وسي. مرتکبین د دغه شان جرایمو
کوم کپلوړه ساتوي او کپټیټه ساتوي دوی به مجازات کیږي ان شاء الله. زه د بدخشان مجاهد ولست اطمینان ورکوم چې په دې برخه کې موږ جدي برخورد کړی دی، قانوني برخورد کړی دی او پاینده کې متاس ته ډاډ او اطمینان درکو. ویل کیږي چې په بدخشان ولایت کې د نشې توکو له قاچاق څخه د ترهګورو لخوا ملاتړ کیږي. په داسې حال کې د نشې توکو قاچاق کوونکو ته دا خبرداری ورکول کیږي چې د بدخشان پولیسو په تیرو ورځو کې په فیض آباد ښار کې څه د پاسه 300 بوتله الکولي څښاک کشف او ترلاسه کړل. کورنۍ خبرونه مو هم پای ته ورسېدل. بهرنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. به هم خیر اخلاست. د سعودي عربستان پاچا د نړۍ له مسلمانانو غواړي چې له ترهګرو سره د مبارزې لپاره سره بسیج شي. ملک سلمان عبدالعزیز د اندونیزیا په پارلمان کې ویل ترهګري هغه ښکارنده ده چې ټول هیوادونه په ځانګړي توګه مسلمان میشتي هیوادونه ترې زیانمن شوي دي او اسلامي هیوادونه باید خپله د ترهګرو پر وړاندې لاس پکار شي تر څو په اسلامي هیوادونو کې د نورو هیوادونو د مداخلو مخنیوی وشي. اخوا په سوریه کې د امریکا د پوځ یو لوړ پوړی قمندان وایي چې د داعش ډلې ماته په ځانګړي توګه په سوریه کې ډېر ژر شونې نه ده. د سعودي عربستان پادشا د نړۍ تر ټولو ډېر نفوس لرونکي اسلامي هیواد اندونیزیا ته په سفر کې اسلامي هیوادونه د ترهګریزو فعالیتونو او نورو هیوادونو د لاسوهنې له امله زیانمنونکي وبلل. ملک سلمان بن عبدالعزیز له اسلامي هیوادونو وغوښتل چې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې سر یو موټی شي، ځکه اسلامي هیوادونه اوسمهال د ترهګرۍ له سخت ګواښ سره مخ دي. په حقیقت کې هغه ستونزې چې اوسمهال موږ او نور هیوادونه په ځانګړي توګه اسلامي هیوادونه ورسره مخامخ دي، ترهګري او د دغو هیوادونو په کورنیو چارو کې مداخله ده. دا هیوادونه په موږ حق لري څو د ستونزو په اواره کې ورسره همکاري وکړو. په همدې حال کې د امریکا د پوځ یو لوړ پوړی قومندان چې په عراق او سوریه کې د داعش ضد نړیوال ائتلاف قومندان دی، په نږدې وخت کې د داعش ډلې ماته هغه هم په سوریه کې ناممکنه بولي. په تیرو دوو کلونو کې د داعش ډلې شتون د دې لامل شو څو داعش ډله په نږدې راتلونکي کې خپله روحیه له لاسه ورنه کړي. قسم چې داعش ډلې اوسمهال په عراق کې درنه ماته زغملې، خو د سوریې پراخې سیمې تر اوسه هم په واک کې دي او د افغانستان او پاکستان په ګډون په نورو هیوادونو کې هم د پښې ځای موندلی. د افغانستان او پاکستان پولو ته نږدې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې دوه کسان ووژل شول. سیمه ایز چارواکي وایي چې د امریکا بی پیلوټ الوتکو دوه کسان چې په موټر سایکلونو سپاره ول په نښه کړل. د امریکا د نوي حکومت په رامنځته کېدو سره دا د هیواد د بی پیلوټ الوتکو لومړنی برید و چې د پاکستان په قبایلي سیمو کې کیږي. د هند حکومت باید د هر ډول کیمیاوي بریدونو د ځواب لپاره چمتو وي. د هند دفاع وزیر په کابل کې د روسیو بریدونو په غبرګون ویل چې د هند حکومت باید لازم چمتووالی ولري تر څو د هر ډول بریدونو پر وړاندې په امن کې اوسي. په استرالیا کې نن د پرمختللو جنګي الوتکو نندارتون پرانیستل شو. په دې نندارتون کې د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو د الوتکو د جوړولو څه باندې 20 شرکتونو برخه اخیستې ده. دا هم اقتصادی خبرونه. د هرات ولایت د پاشدان، د پکتیا ولایت د مچلغو او د فاریاب د المارو د برېښنا بندونو د تړون کوونکو شرکتونو د 30 میلیونه بانکي ضمانتونو په نږدې راتلونکي کې د مالی وزارت حساب ته ولېږدول شي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي چې د دې بندونو د جوړولو په برخو کې د تړون کوونکو شرکتونو د ناغېړیو له امله له دوی سره قراردادونه فسخ شول. د اوبو و انرژي وزارت مسؤلان همدارا زیاتوي چې د دې دریو پروژو د تدارکاتو بهیر پیل شوی دی تر څو د یادو بندونو د جوړولو کار هم له سره وشي. پاشدان، مچلغو او المار د برېښنا بندونو چارې 15 کاله وړاندې پیل شوې، خو تر اوسه د دغو پروژو لس سلنه چارې پرمختللي. د پڅکارۍ له امله د تدارکاتو ملي کمیسیون شپږ میاشتې وړاندې د دغو بندونو د قردادیانو تړونه فسخ کړه. اوس د دې کمیسیون د نوې پریکړې په بنسټ ټاکل شوی د دغو شرکتونو 30 میلیونه ډالر ضمانت پیسې د مالیې وزارت حساب ته ولېږدول شي.
کار اعلان تدارکاتی پروژه ها رو شروع کرد. خوشبختانه کارهای تدارکاتی از این پروژه ها با سرعت جریان داره و در حال حاضر ما چند کمپانی رو شناسایی کردیم تا اسناد تدارکاتی رو همراه از اونها شریک بسازیم. د اقتصادي چارو کارپوهان د دو بندونو اهمیت ته په کتو وایي چې د پروژو په عملي کېدو کې د حکومت د جدي څارنې نشتون د دې لامل شوی څو دا پروژې څو کاله د یو شرکت په ګرو کې پاتې شي او دا کار د دغو پروژو د عملي کېدو لګښت لوړوي هم درس د هیواد اقتصاد ته زیان اړوي. په آینده کې متوجه اوسي چې د 10 چا سره قرارداد وکړي چې هغه د لهر اړخه تړلې اوسي، ټول اصول باید مراد شي اوسي، او په ځمن کې د پارلمان غړي یا وکیلان او د ولایتي شورا غړي یا غلطه مربوطه مسولین باید خلکو مشکلات په نظر کې ونیسي او پرې نه دي چې یو شرکت له کاره تیښته وکړي، کاري پیشرفت نه، کاري پرمختګ نه. په ځان باندې په هرات، مچلغو، په پکتیا او المار په فاریا ولایت کې موخه لري. د دغو بندونو د جوړېدو لګښت لا 200 میلیون ډالر او ډیر اټکل شوی. د اوبو او انرژي وزارت د معلوماتو په بنسټ دا درې بندونه د برېښنا د تولید ترڅنګ لا 100 هکتارو ډیر ځمکه خړوبوي. په هیواد کې سوداګری میرمنې غواړي چې مالی او فنی ملاتړ ولري. یو شمیر میرمنو چې د لاسي صنایعو په برخو کې پانګونې کړې دي وایي چې که د دوی لپاره د پانګونې سمې زمینې برابرې شي نو دوی کولی شي چې د ښځو د اقتصادي وضعیت د ودې په موخه خپلې پانګونې زیاتې کړي. په هیواد کې یو شمیر سوداګرې ښځې وایي چې د ښځو د ظرفیت جوړونې لپاره دا مناسب تګلار نشتوالی، د اوږدمهاله پورونو نشتوالی او په دې برخه کې د لازم مالي امکاناتو نشتون د ښځینه سوداګرو د فعالیت په وړاندې جدي ستونزې بلکي، او حکومت تر اوسه د دغو ستونزو د اوارې لپاره هیڅ پروګرام نه دی عملي کړی. د خود افغانستان ما بازار نداریم، ما بازار نداریم و وقت خوب بود نمایشگاه ها صورت می گرفت، نمایشگاه ها مردم می تانست که از نمایشگاه ها دیدن کنه و استفاده و یک چیز مستفید شوه و فعلا نمایشگاه هم در قالب تجارت داخل شده. در خزه کبرا رسولی نمیگی کس همچه نغواری در کمری پاوراندی خبری وکری خواهی چه پا کمی پنگ سر اخپل کار پیل کرده و اوسی در خزو در لاسی سنایو در پلور حتی جور کرده. خوب ها دی کار که لسون سر هم مخده. اولین آموزش باید امی مردای ما بفهمن، درک کنن که زنا چی نیازمندی های داره، چی توانمندی های داره، باید چه قسم زنا کار کنن، چه قسم برای چی ورفر، هیچ زن نیست که بیلمی اگرفه باشه. په همدې حال کې د ښځو چارو او وزارت مسؤلان وایي چې د ښځینه سوداګرو د ظرفیت لوړېدو په برخه کې با پروګرامونه عملي کړي څو د ښځې خپل کار پراخ کړي. ما استراتژی مسئولیت اقتصادی زنان را هم وزارت موزنان ترتیب و تهیه کرده که هم به دسترس دیگرها قرار میگیرند. قریب سوداګر ښځې په دې باور دي که چیرې حکومت له دوی ملاتړ وکړي نو دا کار به د ښځو د ژوندانه د کچې د لوړېدو همدرس د هیواد د اقتصادي پراختیا لامل شي. اوس هم ورسیږي سپورتي خبرونو ته. د کابل ښار د غیږنیونې منتخبه لوبډلې ته د غوروي سیالي د سپورت او بدني روزنې په تالار کې پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پای کې 23 غوره لوبغاړي د کابل د غیږنیونې ټاکنیزې لوبډلې ته ور وپېژندل شوې. د کابل ښار د غیږنیونې د ټاکنیزې لوبډلې سیالۍ نن د 23 غوره لوبغاړو په پیژندو پای ته ورسېدې. په دغو سیالیو کې له 500 کلبونو څخه 340 لوبغاړو ګډون کړی، همداراز څو لوبډلو له ننګرهار او پنجشیر څخه هم په افتخاري توګه په دې سیالیو کې برخه اخیستې وه. په دغو سیالیو کې ګډون کوونکو لوبغاړو د داشان سیالیو له ترسره کېدو خوښي څرګنده کړه. د این مسابقات 400 ورزشکار اشتراک کرده بود که توانست نقاط از 400 ورزشکار رایز را با مسابقات فاینال را پیدا. می خواهیم بخیر قهرمان شویم. مسابقات ما سطحش بسیار بالاست این سال. نام خدا بچه هم آمدگی داره از هر گوشه ولایت هم آمده و از داخل شهر هم است. با مدود 400 کشتیگیر اشتراک کرده در مسابقات تیم ملی. نام خدا ورزشکارا همگیشون تیار است. د یاد سیالیو په پای کې په اتو وزنی برخو کې اته غوره لوبغاړي د آذربایجان اسلامي هیوادونو لوب ته هم ورتلونکي لوبغاړي غوره شو.
د پاکستان د کرکټ د سوپر لیگ سیالیو په لړ کې د کراچۍ کنگز لوبډلې د اسلام آباد یونایټډ ته په مات ورکولو سره نیمه وروستي پړاو ته لار پیدا کړه او ټاکل شوی سبا د پېښور زلمو سره لوبه وکړي. د دې لوبې په پای کې اماد وسیم له کراچۍ لوبډلې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره د غوره لوبغاړي لقب ترلاسه کړ. مکتنش به خبری تولگه هم په همدی زی پای تا رسید علی ملتیا مومنه نکوم شپمون بخیر.